پستیج ناس تو موجود زما زموارو مرگرو زما مشرانو پستیج موجود زما خویندو او بیا پدے پنڈال کے موجود ددے حلقے پا اجلاس چکم اس اجلاس پاتے نشو دا دے حلقی منگ اجلاس را بللیو او دا اجلاس نا الحمدللہ جلسہ جوڑا شوا پا دے جلسے کے شریک و شامل زما دیر عزت مندو قدر مندو غیرت مندو مشرانو مرگرو زما رونو زما ظلمو او زما گلالو بچو اول خو ستاسو رٹولو ډیر زیات شکریہ ادا کوم زکه چې نن دا بنیادی طور زمونږ خواهش او اراده دا و چې مونږ بدلته کې خپل یو تنظیمی اجلاس کو او هغه کې بس او ایمل خان د دې حلقے د تنظیمونو جائزہ لو چې کومه جائزہ ایمل خان واغشتلا د یو یو تنظیم نے تپوس کو د مرگرو نے تپوس نوکرل د صدرانو نے تپوس نیخ پنے گو او زه دغلتا ناس ډیر پدې خبره خوشاله شوم چې تش دانا چې تاسو زما دا کشر رور په نوم پیژنې زه پدې خوشاله شوم چې زما دا کشر رور خپل تنظیمونه او خپل صدران او خپل کارکنان هم په نوم باندې پیژني نو زه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم د دې کړاو لپاره د دې ستړې لپاره او چارسدې کې له خیره دا زمونږه سلورم پروگرام دی او هر ځل چې زه چارسدې ته راځم نور چارسدې د خایس یو بل رنگ وینم اوس هم زمونږ له خیره یو پروگرام پاتې دی که الله ته منظور وي هغه به د دې میاشت په 29 تاریخ کیږي هغه پروگرام اوس چې کوم موجوده وخت کې د ایمل خان حلقه ده هغه به د هغې حلقې پروګرام وي او بیا دا هم زما لپاره ډېر د عزت د اعزاز او د خوشحالۍ خبره ده چې زما کشر ورور او د صوبې صدر ما ته ویلي دي او ما سره صلاح کړې ده چې دې ځل الله ته منظور وي نو د دواړو باباګانو کلیزه یعنی د فخر افغان باچا خان بابا کلیزه او د خان عبدالولی خان کلیزه دا به د چارسدې په غیرتی او تاریخی خبره کیږي انشاءالله دلته کې ایمل خان د ضلع او د تحصیل مرګري راپاسول اول او بیا چې د عثمانزو سره د کومو مرګرو تعلقو نو د هغې اول تعارف وکړ د دې دپاره چې مونږ ټولو ته دا اندازه وشي چې د دې حلقې او د عثمانزو نن هم په پاټې کې کم کردار دی کمی حیثیت دی او کمی اهمیت دی او ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې نن هم دا کردار او دا حیثیت د عثمانزو د دې علاقې شته ځکه چې دا اعزاز بل یو خاورې ته حاصل نه دی دا اعزاز دې تاریخي خاورې ته حاصل دی چې په دې تاریخي خاوره یو داسې انسان پیدا شو چې هغه پښتنو له شعور ورکه په دې تاریخي خاوره یو داسې انسان پیدا شو چې هغه پښتنو له د علم رڼاګانې ورکړې په دې تاریخي خاوره یو داسې انسان پیدا شو چې هغه د آزادۍ تحریکو چلو او په دې تاریخي خاوره یو داسې انسان پیدا شو خدای ول داسې مرګري ورکړل چې هغه انګریز چې دا هغه باره کې به دنیا دا منله چې د انګریز په بادشاہۍ کې نور نه ډوبېږي چې د کوم انګریز په بادشاہۍ کې نور نه ډوبېده
د دې خورې پیدا یو انسان یو بچی فخر افغان باچا خان بابا آغا انگریز له شکست ورک. نو زه ډېر خوشحاله شوم چې زه نن دا وینم چې نن هم د دې علاقې الحمدلله یو کردار او یو اهمیت دی او پکار دی چې دا وي او مونږ ټول په دې خبره فخر کو. تاسو چې څومره په دې خپل علاقه فخر کوئ نو دا فخر در سره زه شریک کوم ځکه چې زه هر ځای برملا دا خبره کوم چې بے شکه چې زه پیدا په اوتی کېم بے شکه چې زه پیدا په مردان کېم خو زما په رګونو کې تش د اوتی او د مردان وینه نه ده زما په رګونو کې د اوتی وینم ده او زما په رګونو کې د اوتمانځو او د چارسدی وینم ده. نو نن ستاسو خدمت کې حاضر شویم اول خدا گزارش کول غواړم د پاټه د ورکر د پاره او د پاټه د تنظیم د پاره. زمونږ دا پاټي زمونږ دا تحریک د دې دارومدار د دې کامیابی د دې مستقبل دا یو څو خبرو سره تړلې دي. یو غرضی بنیادی خبره زمونږ د پاره دا ده چې اولس نزان جدا نکو خاص کر په ازمائش او په تکلیف کې د اولس تپوس کو او د اولس نمائندگی وکړو. دا زما او ستاسو سره شریکی ذمہواری ده. ورسره دا چې را پاټه د پاره سار ماخام چا خپل ژوندونه وقف کړی دي کاغذ د پاټه کارکون دی کاغذ د پاټه ورکر دی کاغذ د پاټه تنظیمی عہدیدار دی کاغذ دسرو جامو ننګیالی سالاران دی کاغذ مرګری وکیلان دی کا مرګری استادان دی کا مرګری ډاکټران دی کاغذ لیکوال دی کاغذ پوهان دی کاغذ زما مشران دی کاغذ زما سپینګیری دی کاغذ زما رونه دی کاغذ زما زلمی دی کاغذ زما مین دی که زما خویندی دی او که زما بچی دی. دا خبره دی مونږ یاد وساتو چې دا پارٹی او دا تحریک با هلا هلا مونږ نورم کامیاب کو چې مونږ د خپل ورکر عزت کو او مونږ د خپل تنظیم عزت کو. مونږ خپل ورکر له اهمیت ورکو او مونږ خپل تنظیم له اهمیت ورکو او هم داغې د پاره دا جرګې کیږي داغې د پاره دا مشورې کیږي داغې د پاره دا ستړې کیږي او بیا دا زدانه چې تاسو له اسره خوشحالوم د خپل ویش اتیش کالو د سیاسي تجربه په بنیاد ز خبره کوم چې دا زمون خوش قسمتی ده. هر څومره چې مونږ دا غیر رب العزت شکر ادا کو کم بی دا زمون خوش قسمتی ده دا زمون خوش قسمتی ده چې مونږ له خدای د باچا خان بابا په شانتی او د ولی خان بابا په شانتی او د اسفندیار خان په شانتی بشران را کړی. دا زمون خوش قسمتی ده چې مونږ ته په وراثت کې د باچا خان بابا سوچ فکر او نظریه ملو شوی ده. هغه سوچ فکر او نظریه د سل کال وړاندې هم او سل کال پس هم د دې خطې د ترقۍ د ودانۍ او د امن کنجي چې کومه ده هغه د باچا خان بابا په سوچ او فکر او په نظریه کې ده. او بیا زمونږ ډېره لویه خوش قسمتی دا ده چې دې پاټه له خدای ستاسو په شانتی کارکونان عہدیدار مرګری او مشران ورکړی دي. کنی کم کم کوششونه ونشو کم کم سازشونه ونشو د کفر فتوی ولګېدې د غدارې الزامونه ولګېدل جیلونه ډکړی شو د جیلونو نه مونږ جنازې راپور تکړې په میدانونو مونږ خپل وینه توی کړه د ظلم خلاف مونږ جهاد وکړه خودکش حملې او بمونه او ګولې مونږ برداشت کړل د پیریانو سازشونه مونږ برداشت کړل
the election غلامون برداشت کا خدا غی باوجود الحمدللہ سل کا لڑوان دیم دا تحریک موجود ہو اور سل کا لپسم دا تحریک جوان دے دے پا میدان موجود دے نو ددی کامیابے راز دا مشران و کردار دا غی نظریہ او بیا دا پاٹے کارکن او دا پاٹے تنظیم زکا ما وی مل خان دا سلا اکڑا چی تش نور و مرگرو تا بنو آیو تش نور مرگری بنو میدانی کون منگ دا فیصلا اکڑا چی منگ دوان رونا با میدانی کیگو دا ولی خان دوان نوسیبا دا پاٹے تنظیم لمزی او دا پاٹے ورکر لبمزی منگ دوان را باچا خان پیروکار با پا ٹول پختنخوا کے دا خپلو تنظیمونو تا پوسم کو او دا خپلو کارکنانو تا پوسم کو نن بنیادی طور ز دلتا دے حلکے تا اتمانزو تا دا دیل پر راغلیم چی ز دا پاٹے حددار تا سلام پیش کم ز دا پاٹے تنظیم تا سلام پیش کم او ز دا پاٹے غیرتی کارکن تا سلام و خیرات دیسن پیش کم او دویم خبرا دویم بیا دے جرگی لے دا پسی راغلیم چھے اس در پاسے دو وقت دے اس دا یوکی دو وقت دے اس پا پختنوں کے دا اتفاق اور دا بیدارے پیدا کولو وقت دے اس قام سر دا جرگی وقت دے اس پختنوں سر دا جرگے وقت دے گیر چاپے رنن دے خپل وطن تاو گو رے دا سر روان دی دا سر قسم مشکلات دی نن ز خبرے گم چی دا صوبے وزیر اعلی چارسدے تر آگلیو ز خبرے گم اور چارسدے کے زمان پا خیال دل تک کہ دا تقریر کرے ہو چی ما نمخ کی حکومت دونو تا چارسدے دا پارانو سکڑی ندی ناول خوبا و تزدہ ہوئے ہم چی وزیر اعلیٰ سے لک چلی زدکا اول خوچ زمان چارسدے تا و زمان چارسدے تا رازے نو دا خدے دا پارا تش جیب مرازا چی چارسدے تا رازے نو ڈک جیب رازا تا پا چارسدے کے والار چارسدے کے دا تقریر کے چنور حکومتنو دا چارسدے دا پارا سکڑی دی چارسدہ پرے دا وزیرالہ سے لار شو دا سرے جنڈے دا حکومت تا پوس دے اول پا خپل سواد کے دا خپل سواد دا اولس نوکا چی دے سرے جنڈے دا سواد دا پارا سکڑی دی او کبیا خام خواد چارسدے تپوس کول غوارے نو بیا با لگ وقتو باسے بیا لگ وقتو باسا زبم خیر دے تاسرا وقتو باسا پیو گاڑی کی بشرک کینو دا نوخار نبا دے راولم دا خیش کو پلا کپا نوخار نرازے دا مردان نبا دی راولم دا سڑی رو پا لار کاغا لار دی نیخ وخا نو پا غنی خان روڈ مانے با سفر اکو کدغا سڑک دی نیخ وخ کدغا سڑک دی نیخ وخ نو پا شاخ نمبر چھے بارا تاوشو کپا دغی دیم سمین رازی نو رازا لخیر دا سی دا مونڈا ہیڈ ورکس نہ بشو روکو پر تنگی مانے برا روان شو کپا دغی دے سمین رازی نو پا شب قدر بدا سے دا بٹا گرام پا دے منزمانے روزو کپا دغی دے سمین رازی نو پا دے سرکی ٹٹار مانے برا سے جخ بالا لی توزو پا دے ماں گرزو ما خودتو ہوئے چار سدہ بزا سنگا نا پیجنم
آغه می دا پلار کلی دی دا می دا مور کلی دی دا کپا دی دی سمین رازی نو رازا دلتا که یو نوی جوڈیشل کمپلیکس جوڑ شوی دی آغی تبا دی بوزم کپا دغی دی سمین رازی ورسر جوخ خان عبدالولی خان سپورٹس کمپلیکس جوڑ شوی دی آغی تبا دی بوزم کپا دغی دی سمین رازی رزرو تا بده بوزما دا زنانه و دا ولو ما شما ناسپتال تا بده بوزما کپا دغج سمین رازی نو رازه ایمان تیر که باچا خان یونیورسیتی تا بده بوزما رازه چه چکر دل درکما اوس وقت کم ده زر طول منصوبه بیانو لی نشم زر تا کالیجون و سکولون نشم بیانو لی وخ ما سره کم دی چې زه دې وګرځوم او اخر کې درته دا هم نه وایم چې خپله غلطي د ټول کام مخکې ومنه بیا چې پوه شي په خبره عقل دې ځای له راشي بیا به پاک کغالي کې غلې غونتې ما سره کینې ولی باغ ته به دې د پښتنو مشر له بوزم او اسفندیار خان ته به وایي چې اسفندیار خان زه معافي غواړم زه پوه شوی نوم اوس به پی ټی آی راپاسي او عوامي نیشنل پارټۍ ته به د خدمت چل خی او محمود خان برا پاسی او حیدر تا بنا خدمت چل خی نو یو خوا خدا دا غزه که عمل خانوی چه بدرنگ جوندین و شنم با بیا بیا پیدا کی او بل لختا بیا دا تا پوسم کول غوارم او دا تا پوس بیا دا دن نکول غوارم دا تپوس بیا دا غبل نہ کول غواړم نا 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 چرته ملان دی کوزه برز برا برز برا بیا دا غنه تپوس کوما چې زنن چار سدې تر اغلی ما دا جواب را لراکا چې یو کروڑ نو کرے دے چاله ورکړې 50 لک کورونه ری چرته جوړ کړل زنن چار سدے تر اغلی ما دا جواب را لراکا چی پا بلین ٹری کرے سمر پیسے والی دی پا بی آر ٹی کرے سمر پیسے والی دی مالم جبی کرے سمر پیسے والی دی پا اوڑو کرے سمر پیسے والی دی پا غوڑو کرے سمر پیسے والی دی پا چینو کرے سمر پیسے والی دی او بیا دا تا پوستا نکوما دا چار سدی خلق تا پوس کئی چی کچکول دے ولی مات نکا ولی آئی مفل لاری ولی دی سوار لزر عرب کرزا واغشتلا ولی نند تنور دوڑے نگرا نکڑا ولی دی نند وایا نگرا نکڑے ولی دی نند غوڑی چے و چی نگرا نکڑل ولی دی نند تیل 127 تو رسول ولی دی سبا تا سبا روکا شپاڑا سم دے سبا بیا دے آوخ بیوی آئی آئی پی ٹی آئی اس پی ٹی آئی والا پخپلہ وی وائی وائی پی ٹی آئی ولی دو مرگرانی ولی دا بے روزگاری ولی غریب سردہ سلوک تا خوئے چرا پاکستان دا ہر مسئلے حل تا سر دے تا خوئے چرا تو پاکستان گولی گلزار کے تا خوئے تا بنوے پاکستان جوڑے دعوی دے اکڑا چرا دا مدینہ ریاست میں جوڑ کر نن راشا دا مدینہ پر ریاست کے چرا تو تا مدینہ ریاست وے نن راشا دا غریب سڑی تا پوسو کچھ غریب سڑی دو وقتا ڈوڑے ازان لسنگا پیدا کر نن پاکستان تا اول علم شو دا پاکستان کار روزگار تا بیا علم شو بیا دا پاکستان معیشت تا علم شو بیا دا پاکستان گاونڈیانو تا علم شو بیا دا پاکستان اولس تا علم شو اس پختنو تا علم شو اور دیر دا خوشحالی خبرت جو ساک خپلو ماماگانو تا آخر کی علم شو ماماگان پیریان ماماگان دی ماماگان اغدی اس در ملک نے یو تماشا جوڑا کرا
او دا هر سو بم برداشت کو مرګ رو مشرانو خو یو شی نه برداشت کو د خپل قام او د خپل خاور تذلیل نشو برداشت کولی هر سو برداشت کو خو د پښتنو باره کې کسو غلط بیانی کوي نشو برداشت کولی دینن دنیا ته وی چې پاکستان د ریاست او پاکستان خلاف جنگ پښتنو شروع کړ دینن دا تاثر ورکی چې ټول پختون قام د دغه جنگ د پاره ذمہوار دی دن دا تاثر ورکی چې دلته د دهشتګرد دی او د تشدد د پاره ټول ذمہواری په پښتنو باندې راځي دا کومه دشمنی دی پښتنو سره کوي دا کومه غلط بیانی نن دی کوي دته یو څو کمانډران ښکاری چې هغه پښتانه ری دته باچا خان بابا نخکاری دته ولی خان بابا نخکاری دته اسفندیار خان نخکاری دته عوامی نیشنل پارٹی بزرگا او شهیدان کارکنان نخکاری دته شهید بشیر بلور نخکاری دته میا افتخار هغه شهید زوی نه یادیږي په داسې عجیب انسان اوریدلی وو چې ملک رالپ آئی ایم ایف خرڅ کو ادارو سره په ټکراو روان دی خلق بے روزگار ہے نو مہنگائی نو گران تنگ او بل رخت لگیا دے زما دا کام تذلیل کی نو زورتنن دا باچا خان بابا پکور کے والار داویم چی عمران وارا وارا پختون دہشتگرد ندے پختون امن پسند ندے پختون دہشتگرد ندے پختون مین ورکول والدی او مین غواری پختون انتہا پسند ندے پختون عزت ورکول والا دی او په بدل کی عزت غواړي او که ته داسې کام ته دهشتګرد وې نو بیا زما خبره یاد وره زما کام دهشتګرد نه دی ستا ذهنیت دهشتګرد دی ستا په ذهن کې فطور دی ترې د خپل ذهن علاج وکړه دا زورور په دې نه پوهېږي د افغانستان په خاوره بیا اور بلیږي د وزیرستان نه باجوړ پورې بیا مونگا وینو ظاہرہ مانے چکم خطرات تھی مونگ لگیا یو دنیا لدا تاثر ورکو چی سلویخ کال پختون پا پردی جنگ کیا اس وزید او دے لگیا ری دنیا لدا پیغام ورکی تی دا جنگ دا پختنو دے دا جنگ دا پختنو چرم نو دا جنگ پردیو مخ کے دا روسو دا امریکی جنگو مونگ پا سمروڑو نن دا امریکی او دا چین جنگ دی مونگ پا سمروڑ دے دا جنگ دا پختنو ندے دا پردے جنگ دے پا دے جنگ کے بچی دا پختنو دل شو نو زکا زداویم چی پا دے حالاتو کے ستاسو و زما دا شریک دازی مواری جوڑی گی چی مونگ دا خپل قوم ترجمان نی کو دنیا تا حقیقت بیان کو خپل کام یو کو خپل کام کے بیدارے پیدا کو او زما په خیال چدا منم چدا گران کار دے ڈیر گران کار دے خو بل چاہتا با گرانی دا باچا خان بابا پیروکارو تدا گران کار دے ز امید نہ لرم ز یقین لرم چدلتا ناس ہر مشر و ہر سپین گرے دلتا موجود ہر رور ہر مرگرے دلتا موجود ہر زوانو ہر بچے با خپل ازی موارے سر ترسے خپل ازی مواری و سر ترسو خپل کامی زی مواری و سر ترسو نبا آغ لارتا گورو نبا دے لارتا گورو نبا دے لارتا گورو مخامخ راتا باچا خانو را باچا خانے لارتا پدغ لارمانی بخپل سفر جاری ساتو دیر میرا بانی دیر مننا خدایم خوش